تعال چرته رواني راګه دې دې رواني ګا چرته رواني چرته خو خير د سین غاړې رواني اولې رواني دا زته دې امدا ته دم بدلی شو لیکه په سپینې جامې واغوندم خو ځان د ملامت یې موس مې هم بابا د مزدورې جامې اغوستې دي دا مې خپل موټر سایکل دا ویني چانچی پانچی دی هغه د امیر دی دا پورا په هوش او आवाज کې زما موټر سایکل د کینې ها دې رښتې ته موږ راځو تعالی ډرایو کوله پرچا در کوله هغه پرچا به تور کې دا پېټرول چکړی دي هلا کار اور دا ټیک تل کاو درګه مزه بس ملګرو اوس روان یو د سین غاړې ته سین بغاړه راز جانانا او بیا به څه وای ورځ جانا او ورځ جانا نیمه ګریډ کې دې وته مړه ځان په شان انتخاب دی وکړو خو خندا په نو سیمو باندې کٹورے 300 روپے میں پیسے نور کو غلط لاس اور اگلے خواب خیر خیریت رہا بس پہ من بو زغه طرف تا وډو بیا پاو کو کی دسی وډو کان دي طرف ته خیر دا سیبه تور دا سیبه تور خمبه باډر اوړي تر ګیلار د ملګرو دا اوسه خو اوړو دا خو د سړیر مدام کار هو دی نو اے دغه حمیدا هغه زم دیکته راځه مړه ته پرګه طرف ګرو زم دا روانه کوم موبایل بکی ته ما سین شي موبایل نه ارتاو شي نیم لار خو مې وواله ملګرو او نیم لار پاتې ده او سلامونه مې در واخلې ملګرو دسې دا اوس په تاسو زه په ټوله کیسه پوه کړم دا حمید صاحب دی لټون مې کو ده په دې وختو کې یو سپین اخته مې پیدا نه کو قرآنی قرآنی د دومره کړي دي چې بې شمېره یې کړي دي خراب شما ده مطلب خبرې لا شپږم جون چې دی نو زما د زیږون نیټه وه خو د امتحان له وجې چې دی مونږ دغه ورځ چې دی سلیبریټ نه کړی شوه نن زما په خیال نهم جون دی ها لسم دولسم بهرحال په دغې درمیان کې یو دی که نه پوښتل مې چونکې زمونږ کمیټمنټ شوی و د ملګرو سره کمیټمنټ څه خو لکه خبره شوې وه چې یاره اګزام ورځې دي برتډے سلیبریټ کولی نه شو نو داسې کار به وکړو چې نن زمونږ اخرنی پیپر و په دې اخرني پیپر باندې د جمعې ورځ هم ده دا برتډے شی دا به سلیبریټ کړو خو تا د انا له وجې ما نه شکایت نه کوو ځکه خو ما درته دې سه مضاحت نه کوو نو زمونږ ملګرو چې دی نن څه ونه وي او ما خو دا عزم کړو چې وروره ما او حمید صاحب چې دی مونږ به دا خپله خوشحالي مانځو خیال لیدی او بل دا چې تابان صاحب سره هم زمونږ دا خبره شوې وه چې یاره د جمعې په ورځ چې دی ملاقات به کوو خو ما چې ورته ریم وکړو نو هغه د کزن سره چې دی چې ورته چکر لتلی دی بهرحال ما هم ورته یادګیره نه ونه کړله چې یاره څه قصه ده که نه ځکه دغه وایي نصیب تنها صاحب چې دا وخت داسې راغلی چې هر خوا نفسي نفسي ده زه ځکه خپه نیولی شم ضرور به دروازه کې نو به هر حال هر ملګري چې دی خپل خپل مصروفیات دي خو مونږ چې دی خپله خوشحالي به مانځو هغه کیک دی دوه سټینګان دي دا دا کم لاس دا حمید صاحب دی یو بل حمید صاحب راځي نو غنی بابا وایي خوشحالي ځان له خپله ورکوه که څوک نه درکوي نو خپله ورکوه او دا سینه چې یو ځل ورکړي بیا قلار شي د خیر کار دی څو څو ځله ورکوه نو بس حمید صاحب راشي بیا به برتډے مانځو ډېر ملګري به دا وایي چې مړه دې ته پکې څه ضرورت دی واغه چللی او دا چللی خو داسې دا چې مونږ د غمونو سره ډېر بلد شوي یو او ډېر زیات چې دی ټینشنونه دي د ګونو ته به هم تاسو ګورئ چې دې غمونو ډېر خراب کړي وو نو د سین په غاړه راځه جانانه زیړی مازیګر دی بلکې ماښام دی چې په دې کې مونږ اسې هم خوراک کوو نو چې خوراک کوو چې یو کیک دی پکې کټ کړو بلکل صحیح ده جی ایا پر شرمونه نو سینه شرمه حال یو ټاپو وای دا ژړې ماجی ګر دی یا شیر وای دومره خوله راځي زاز زاز یا دې څه
यार अभी तुम्हें कुछ तो बोल रहा था लेकिन आपको देख लिया तो खरबूजे खरबूजे को देख कर रंग पकड़ता है आप मुझे पंजाबी पंजाबी नजर आए तो मैंने उर्दू शुरू की ये मेरा रोब है या दबदबा है अजी घर छी माखामी तगाड़ी उजी शे में खता को खुराजी जा उम हमिद सेब दे दाम हमिद सेब दे चलो आ जाओ हम केक पहले काटते हैं फिर बातें करेंगे ये केक जो है ना मेरा दिल है कि हम वहाँ पर काट हाँ हमिद साहब आ जाओ ये स्किंग भी ले आओ ठीक है आज मेरा बर्थडे है और हम इनफॉर्मली सिन के गाड़े पर मना रहे हैं अब और बस ये कार आप दोनों का है जैसा चाहो वैसा करो हमें जो है ना इसका नाम टिकटॉक पे हम हिल है और बहुत मशहूर है इसका आवाज आप लोगों ने सुना होगा लेकिन इसका शक्ल जो है ना नमूना जो है ये जो नंबर प्लेट है इसको आपने नहीं देखा होगा बहुत बढ़िया मलगुरु ए दा दा पाखर की को कना दा पाखर की को वल की दा अमल को कना खर्चा दिकड़े दन ओस हाय हाय ملگری بدا سوچ کے چیار ادبی کم سے ترا غری دی اس قصہ کے او ما مخ کی وضاحت کو خوشحالی جان لب خپل ور کوا تو قدر کے خپل ور کوا او دا سے نچ یو رزور کی بیا تلار شی د خیر کار دے سوچ زل ور کوا د سواد د سین بغاڑ اس کڑے اس کڑے ما خام دے د سین غاڑ د جانان دے یو خو برش پوینم خو نیم گڑے می ارمان دے کول ہوا لگی گی او بدی موسم کی جونگا کے کے کٹو نہ دے خوشحالی ور یارانے کے تکلب لکمیں حمید صاحب اور یہ میں خود اپنے لیے کھا لیتا یار دکھاؤ نا مجھے اور تھوڑا لگتا نہیں نہیں یہ غلط بات واہ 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 اس چرے کا دا کیک چرے دا کلک شین دے چمچ تے دے کڑا بار اللہ بڑا کشے کو کلو خوش ہو جان نہ ولی جی سیب جی کم دے کنا خپل مخلص دین جی پاکو بو مان دی سندر سنگ دا وسو چ سوچ در زم در زم دل برا ما بلا رکی ما خام شی بسین گڑے گم دی کلا ما بلا رکی ما خام شی چلو آو مغل کالے دے کم دے کم دے تم دو یہ جو ہے نا یہ مغل بریانی ہے ہمارے سواد میں یہ بہت مشہور ہے مہمان آ جائے اور اس پر ہم مغل نہ کہے تو یہ مغل کی توہین ہوتی ہے تو یہ ہم نے ان کی مہمانی میں خیانت کی او بالاخر ملگرو د سین پغاڑا باندھے کی گمو کھوڑ لے شو مغل چھے بریانی اغمو کھوڑ لے شو دا پارتل برا غنڈو اوس پدی ٹائم کس کا جو بہرل دی ہوا وے استاد خائس دا لیون تو بران اور کی کلا ہر سو کو رکھ شمد خار درنگینو کو مینس کی ہمیں سے افساسم ڈیرہ زیادہ منا الگ استام ڈیرہ منا نا چی وقت مراکو
او دغه سوشي به شه ډیره خوندوره تیرې شي صبر اته وای همې چې ته کو جرنالیزم کې خبرې نه کې مړه یار خبرې بالکل ارمان سیب تیز आवाज وکوي همې سیب صحیح ده صحیح ارمان سیب بالکل لکه ځینې خلک کنا هغه لکه دا برد یا دسی چې کم واړه واړه خوشالۍ نه موقي د خوشالۍ موقي اگر نه سلیبریټ کې خلک کوئی چې لکه مطلب په دې باندې خرچ ډیر راځي او مطلب لکه کسی کو تاره پکې ډیر نو دا ضروری خونه نه چې مطلب سړی دی ایکسپنسیو کارو کې نو مطلب د خپل وس مطابق د خپل انجویمنت مطابق چې کم دی نو خپل لوګو فیسیلیټیز کې ځان لا د خوشالۍ یو مکوور دی اقبال مومن سے وای چې هغه کې د محل دا وی کوي نو دروغ وای زما خدا د خټو ګټو کور دی زما خپل دی نو مال اجازه تر کې د خدای د لوی الله مسپارما د خدای پامان